السلام علیکم ویورز نن په دې ویډیو کې زه تاسو ته درښیم چې څنګه تاسو کولی شئ په یو نارمل موبایل فون اخیستل شوی تصویر 4K 8K او 12K کوالټي کې کنورټ کولی شئ نو ویډیو در اخره را سره وګورئ راځئ چې طریقه یې در وښیم یو نارمل غوندې تصویر په 8K کوالټي کې کنورټ کول ډیر اسانه دي ځکه چې موږ د یو AI استعمال کوو چې هغه په یو کلیک باندې زموږ تصویر کوالټي زیاتولی شي نو کوم AI دی سره کوم کولی شو هر شی په دې ویډیو کې زه درښیم راځئ چې ویډیو شروع کړو تر ټولو در مخه په خپل موبایل کې کروم براوزر اوپن کړئ چې په هر موبایل کې ستاسو په موبایل کې به هم لازمي وي هغه تاسو اوپن کړئ دا رقم انټرفیس به کولاو شي په سرچ به کلیک کړئ او وبه لیکئ krea او سپیس به ورکړئ AI دا د یو AI ویب سایټ نوم دی سرچ به کړئ بیا به پر دا باندې کلیک کړئ دا به اوپن شي نو ستاسو مخته به دا رقم انټرفیس کولاو شي لږ کښته به راسي دغه د انهانس آپشن تاسو وینئ د دغې د مدد څخه به موږ د خپل تصویر کوالټي زیاته کړو 8K د 8K څخه زیات هم کنورټ کولی شي لیکن د ټولو در مخه په دې کې به یو اکاونټ تاسو جوړ کړئ چې هغه ډیر اسانه دی په دا کونج کې چې کوم ساين اپ آپشن تاسو وینئ پر دې باندې به کلیک کړئ او دغه د ګوګل کم آپشن چې وینئ پر دې باندې کلیک کړئ ستاسو سره په موبایل کې چې کوم اکاونټونه جوړ دي هغه به ټوله دلته راسي یو دانه به سلیکټ کړئ سلیکټ کېدو سره به اکاونټ جوړ شي په دا پروسس سره به ستاسو اکاونټ جوړ شي د اکاونټ جوړولو څخه ما بعد اوس دغه د انهانس ټول د مرسته څخه موږ د خپل تصویر کوالټي زیاتولی شو نو پر دې به کلیک کړئ نو یو نوی پیج به خلاص شي دغه ډریک اینډ ډراپ یو آپشن به تاسو وینئ زه را زوم هم او درښکاره کوم پر دې به کلیک کړئ نو ستاسو د موبایل کوم ګلیري شته هغه به اوپن شي نو د کوم تصویر کوالټي چې غواړئ انکریز کړئ هغه به سلیکټ کړئ نو دغه تصویر ما سلیکټ کړئ نو لږ انتظار به وکړئ تصویر به اپلوډ شي نو کوم تصویر چې ما سلیکټ کړی و هغه اپلوډ شو سکرول ډاون به کې یعنی لږ کښته به راسي دغه د اپ سکیلینګ فیکټر چې وینئ دغې د مرسته څخه تاسو سلیکټ کولی شئ چې څونه د خپل تصویر کوالټي زیاته کړي 2x 4x 8x او 16x نو زه 16x سلیکټ کوم او پر انهانس باندې به کلیک کړئ نو پروسس په سټارټ شي لږ انتظار به وکړي نو تاسو کتلی شئ د لږ انتظار څخه ما بعد زموږ د تصویر کوالټي انکریز شوه رزلټ کتلو دپاره به پر دا باندې کلیک کړئ نو تاسو اوس کتلی شئ مخکې او اوس نو دونه کوالټي نه ده انکریز شوې کومه چې موږ غواړو نو تاسو به دا رقم وکړئ کوم د ډاونلوډ آپشن چې درکړی دی پر هغه باندې به کلیک کړئ او دا تصویر به د دې ځای نه ډاونلوډ کړئ تصویر ډاونلوډ کېدو څخه ما بعد بیرته به راسي دا ډریک اینډ ډراپ کوم آپشن چې دی پر دې باندې به کلیک کړئ او خپل تصویر به دوباره اپلوډ کړئ کوم چې تاسو اوس ډاونلوډ کړی و نو برته به سکرول ډاون کې دغه کوم اپ سکیلینګ فیکټرز دي په دې کې به 16x سلیکټ کړئ او انهانس باندې به کلیک کړئ نو لږ انتظار به وکړئ نو تاسو کتلی شئ چې تصویر کوالټي نورو هم انکریز شوه نو هغه هم دونه په کمال سره انکریز شوله نو دا رقم کولو سره د خپل تصویر کوالټي انکریز کولی شئ زه اوس بیفور او افټر درښکاره کوم یعنی مخکې او اوس کتلی شئ مخکې نارمل وو کوم چې کوالټي انکریز وله هغه هم درښکاره کوم نو کتلی شئ څونه کوالټي انکریز وله او فل HD و دوباره دا تصویر په خپل موبایل کې د ډاونلوډ کولو دپاره به په ډاونلوډ باندې کلیک کړئ او ډاونلوډ به کړئ نو دا رقم کولو سره د خپل تصویر کوالټي انکریز کولی شئ نو که غواړئ نور هم کوالټي انکریز کولی شئ کمې چیرې ویډیو خوښه سوې وي یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ نو اجازه غواړم د بلې ویډیو دپاره